السلام علیکم زه مستا سرور منصور خان امید درن چټول برو جو ان شاء الله زما سره زما مرګره فرحان خان ده السلام علیکم څنګه مینوالو خی ټیک ټاک امید لرم چټول بخی لګ تیار ده په گاڑی کې لایټ مسله ده فرحان چرته روان یو بس یو شپ سی روان یو او دې درن سره وسیږي کسی مخ کې ورته نشي یو زیت زو او یو شپ سی زو نو راځي زموږ سره تاسو ته بیا خی یخنی دا اول سٹارٹ تی دغه نو واسطو دا چرګ نه دا چرګ دا کو پاکو صحیح نه ما وژر دا پکړی نه اول دل مې نه خبرو به چې څنګه وره کله کوئی نه وای ٹرائی ٹرائی اگین انصاف دے ہمارا ہلو خیدی سے تشکو یار انصاف تھا یار بولا جا ڈونگ گور دس ماشاء اللہ ماشاء اللہ مگر ڈیر خون ہو کو ڈیر زبردست را گلی دغه هله وزر وکوسته زمخې د یارانو